بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ده القرآن الكريم ده تفسير أو ده ترجمه بدرسنك من ده الله بتوفيق سرى بيولى سمسي بارك لجيو أو بيولى سمسي بارك بسورة يونس كي بسورة يونس كي منغا سلورش بيت نمبر آيات ترسيدليو فدي آخرني آياتنو كي دا خبر بين شيء واتي يوشي حلال ول يوشي حرام ول دا كار دا الله سبحانه وتعالى لي چاسر دا اختیار نشتی چا غد زن نس شیح حلال کی یا دا زن نس شیح حرام کی. مشرکانو کی دا عادتو او دا طریقه و چی دا زن نبی حلال شین حرام اول او حرام بی حلال اول اوی بانی رد شیو بید اللہ سبحانه و تعالی ناشنا علم بین شیو چی دا اللہ سر سناشنا و چت علم ده نو ده کم اللہ سر چی دغا علم ده هم آغا اللہ ده حق لری چی سشی حلال کی یا حرام کی. بیدا خبر بین شیئ و چی علا انا اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون ده اللہ دوستان چی دی بدوی بانی بنی یری او نبدوی غم جنکی دوستان ده اللہ سوکتی دی خبر وزاحت شیئ ده دوی ده پارا زیرے دے پا دنیا کے و باخرت کی. لا تبدیل دے کلمات اللہ دا اللہ دا خبرو دا پار بدلے دل نشتی، یعنی اللہ چی کما خبرو کی او کما وعداو لوزو کی ناغبیا پورا کی. ذالک هو الفوز العظیم دا لویا کامیابی دا. دیزی پوری منگا پا آخرنی درس کے خبر کڑے ہو دا غین بعد داغین بعد بیا بدی پینزش پیت نمبر آیت کی اللہ سبحانہ وتعالی وی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولا يحزنک قولهم او غم جندن کتال راوینا ددوی. دیزی که اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا تسلی ورکڑے کی گی دا اللہ را ترپنا چی دی مشرکانو دی کافرانو دین دی دشمنانو پا خبرو بنی بزان نغم جنا کی کافرانو با قسم قسم طریقو سر پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پوری ٹوغی کولی مسخری بے کولی او پروپیگنڈی بے جڑوالی پاک پسی زی پزی دا خبری تیری شی جی کلبے ہوتا جادوگر وی کلبے ہوتا لیونے وی کلبے وی دے دا مال دا پار دا کار کئی کلبے وی دا شہرت دا پارا کلبے وی دا وعدد دا پارا کلبے وی دا مشرطیا دا پارا او دایو طریقہ را روانا دا پوخانا یا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دور نمنا دا پوخانا دا طریقہ دا باطل پرستو چاہوی پا حق پرستو باندی سنس بدنام لازم لگئی داگی وجہ دا چی دا دوی سر دا طاقت نیشتی چی دا دعوت مخنیویو کی پا دلیل سر دلیل خود باطل پرست سر نیشتی نو چی کلو سر دلیل پاتی نشو نو بیا با دی پا حق پرست انسان باندی پا حق پرست عالم باندی پا حق پرست دعی باندی بیا قسم قسم نمون لگئی صرف بلا طریقہ و سرنی دقیہ و طریقہ نو اللہ پیغمبر تو ہوئی چلے دوی پا دی خبرو باندی با غم نکے پا دی بزان نخپکے او نبا با دی با نخبل طبیعت خرابے او دیکی گورو تسلی
صرف د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د پاره نه، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه بعد چې څومره علما په دې امت کې پیدا شوي دي، د الله طرف ته چې څوک دعوت ورکوي هغوی، او څوک چې حق بیانوي، د هغه ټولو دپاره به کې تسلي ده چې چېرته به هم د دشمن په خبرو باندې ځان نه غمجنا کي، او نه به د هغوی د دې خبرو د لاسه دعوت پرېږدي، نه به د هغوی د خبرو د لاسه حق پرېږدي. خو دنیا د خلق به قسم قسم خبرې کوي، او څوک د چا خوله نشي بندولی په زور. نو په دې به نه خفه کېږي چې ګوره ماته وابي ووي، او ماته وایي چې دا د حکومت سړی دی، او ماته وایي چې دا د انګریزانو نه پیسې لي، او دله کجورې راځي، او دله کمبلې راځي، او دله تنخواګانې راځي، او دی لا مذهبه دی، او دی بې ادبه دی، او دی د امامانو دشمن دی. په دې خبرو باندې به طبیعت نه خرابې، بلکې خپل حق دعوت به همیشه بیانې، او همیشه به کې دې سره به کار نه ساتي چې خلک سوي، ځکه که دې سره د کار ساتونه بیا دعوت مخې ته نشي وګوئ. ته به هرې خبرې سره ودرېږي چېره ولې دې پلاني ماته دا ووي، او ولې دغه مولوي صاحب دا ووي، او ولې د دا ووي، ولې هغه دا ووي. نو ته به بیان څه کې چې هر چا ته ودرېږي. او ځکه دا مشهوره خبره ده چې کله په یو هدف باندې ته وځي، او خپله لار ونیسي، او منزل ته ځان رسي، نو هر اواز کوونکي ته به نه ودرېږي، او نه به چې څوک درپسې غاپي نه به هغه ته ودرېږي. په لارې یو سړی روان دی، او چې څوک ارڼ وي دی ورته ودرېږي، چې څوک یې په کاڼې ولي دی ورته ودرېږي، چې څوک یو څوک دی ودرېږي، بل څوک دی ودرېږي. نو اخر به دی رسي منزل ته کله چې هر چا ته ودرېږي. نو په بعضو ځایونو کې به ځان ننګاره کې، او خپل کار به کې، خپل دعوت به مخې ته بوځي. دا نشي کېدی، ګوره دا خبره یاده کوي، دا نشي کېدی چې یو سړی دې حق پرسي، او دا ټول خلک دې ده سره محبت کوي. دا نشي کېدی چېرته هم. که څوک دا وایي چې زه به حق قبول کړم، یا به حق بیانوم، او ټول دنیا وما په سر ګرځي، نو زه دماغ خراب شي. ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا هغه سره چې دی نو ټولو خلکو مینه نه کوله، دا هغه هم دشمنانو، دا هغه سره هم خلکو قسمه قسم چلونه کړي دي، په قسمه قسم طریقو سره د هغه د بدنامولو کوشش کړی. نو د پیغمبر نه بعد به ما ورته څوک یو، او ما ورته به څنګه داسې یو کار وکړو چې دا ټول خلک به موږ سره محبت کړي؟ دا کېدی نه شي. نو ځکه دا خبره مشهوره په عربۍ کې یو مشهور متل هم دی، وایي د خلکو راضي کول یو داسې مقصد دی چې هغه چېرته هم نه پوره کیږي. که یو سړی راوځي په دې هدف باندې چې زه به ټول خلک راضي کوم، نو دا کېدی نه شي چې تانه د ټول خلک راضي شي. بعض به نه راضي، بعض به نه راضي، بلکې په دې خپلو ملګرو کې هم ته ټول نشي راضي کولی. دا راته ووایم چې کوم سړی د حق دعوه کوي، او د سلفیت، او دا چې قرآن او حدیث منم، دوی هم ټول نشي راضي کولی. پاتې له دا چې ته به ټول مؤمنان یادې، مسلمانان یادې. او دا خو د انسانانو طبیعت دی، څه عجیبه طبیعت دی د انسانانو چې د سره محبت پیدا شو کنه، نو اسمان ته به دې وخیږي، او ته به د روپۍ سړی نه یې. او چې د سره طبیعت یې ونه لګېدو، او یا یو خبره دې د ده د خواهشاتو خلاف وکړه، د ده د رای خلاف ته وکړه، د ده د مقام خلاف ته وکړه، نو ته که ډېر غټ سړی مې، او د هغه اسمان نه به یې دې ځمکې روا چې د ملا تیر بدله مات کړي. نو چېرته به دې پسې مه ګرځه چې خلک څه وایي. دا خلک څه وایي ټکې دې موږ ته ډېر لوی نقصان رارسولی. دا پرېږده چې خلک به څه وایي، دا وایه الله به څه وایي، الله به راضي او که نه به راضي، دا کوم کار چې زه کوم په دې و ماته ثواب ملاویږي او که نه، دا قسمه سوچ په کار دی. دا خبرې پرېږده چې خلک به څه وایي. خلک څوک نشي راضي کول چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا ټول نه یې راضي کړي. ما ورته څوک وایي چې موږ به راضي کړو، ټولو خلکو زړونه به خپل طرف ته راواړو. ولا یحزنک قولهم، الله پیغمبر ته وایي د دوی په دې ویناګانو باندې به ځان نه غمجنه کې. إن العزة لله جميعا، يقينا عزت باختيار دالا كده طول. هذه خبري ترى ورود مطلب داري چه پیغمبر ده دشمن پا خبرو بزن نغم جنكي، ده زمكي او ده اسمان باچهي اللوي زمانا،
او الله په هر شی باندې زورور دی او غالب دی، نو عزت او غلبه هغه به ای پیغمبر تا ته ملاویږي. د دې مشرکانو په لاس کې نه عزت شتي او نه ذلت ورکول شتي نه غلبه ورکول شتي. مطلب دا چې خپله رابطه د الله سره مضبوطه ساته او د دوی دې خبرو ته د سره توجه مه ورکوه. او دا یو ښایسته ادب دی د دعوت چې د عرش والا سره رابطه مضبوطه ساته او پرېږده دا خلک چې څوک هر څه ووایي به ته خپل حق بیانوه، ته قرآن بیانوه، ته حدیث بیانوه، ته د صحاب کرامو منهج بیانوه، د سلف صالحینو منهج بیانوه. عزت د الله په لاس کې دی چې هغه دله عزت درکوو که نه، چې الله دله عزت درکوو دا ټوله دنیا راجمه شي تانه شي ذلیله کوله. او چې الله رب العزت ومن یهن الله فما له من مکرم، او رب العالمین چې چاله ذلت ورکي که نه، چې دا ټوله دنیا راجمه شي دې سړي له عزت نشي ورکول. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء. اي الله تدب باچايان وباچاي تجي چال باچاي وركي وركي تجي رچان راكاگي يا الله راكاگي وتعز من تشاء وتذل من تشاء. يا الله جيت چاته وګړې غلې عزت ورکې او چاته وګړې غلې ذلت ورکې. نو عزت او ذلت د الله په لاس کې، دشمن ته هیڅ نقصان نشي در رسول. من کان یرید العزه، الله وی که څوک عزت غواړي کنه، فلله العزه جميعا. عزت ټول د چا سره دی؟ هغه د الله سره دی. معنی دا شوه که ته عزت غواړې نو بیا د هغه رب سره رابطه کوه چې چا سره ټول عزت دی، هغه به دله عزت درکي. یو سړی وي زه عزت غواړم او خان ملک ته کته بره کېږم چې دې ماره عزت راکي، داسې ته دا خو ته ذلیله کېږي، زه په خپله ذلیله کې. زه عزت غواړم او د خلکو د هان سره به هامیلوم، د ناس سره به نه میلوم. خلک چې په کومه خبره خوشحالیږي هغه به کوم، چې په کومه خفه کېږي هغه به نه کوم، مګر که حق وي. دا خو ته ځان ذلیله کې. عزت د رب العالمین په لاس کې دی. ته به یو سړی یوازې او هیڅوک دي تا سره دنیا کې ملګري نه وي چې هغه رب دله عزت درکوي که نه، داسې عزت به دله درکوي چې ټول خلک به ته حیران شي او چې ټول خلک دته کینی پاسي او الله یې ذلیله کړي، دله څوک عزت نشي ورکولی. لکه یو سړی چې که ډېر مال ورسره دی او ډېر شهرت ورسره دی او په فسق او په فجور او په ګناه باندې مشهور شي په امت کې، د دې عزتي نه ښه مال ورسره دی، ښه جیداد دی، ښه نوم دی، ښه شهرت دی، ښه زور دی، ښایس به مې، نسب به مې، هر څه به وي، خو چې عرش والا عزت نه ورکوي د ده عزت نه میلاویږي. دین وګورئ دې ډمانو ته نن سبا سبحان الله د فتنو دور دی. د ډمتوب کې چې څومره پیسې پرته بره بل څه کې نشتي، دې ډمانو ښه پیسې وګټلې، خوراشه دېله ښه پیسې ورسره دي او ښه به مشهوري او ښه به دبدبه او سیکورټي او هر څه به وي، بیا هم ذلیله دی. بیا هم نوم یې څه دی؟ ډم. تاو راتاو شه آخر کې به کوم ټکي له راځي؟ ډم. زورور دی، ښایسته دی، مالداره دی، جیدادی دی، مشهور دی، هر څه دي، هر څه دي، وایه وایه وایه، آخره کې داسې شي ډم دی چې الله یې نه عزتمن کوي که نه. دی په دې نه عزتمن کېږي چې پیسې ورسره ډېرې. یو سړی غریب دی، خپل کور یې هم نشتي، د کرایې په کور کې اوسي، قرضې پرې هم دي، مسلې ورته هم دي، مشهور هم نه دی، خو د الله سره رابطه مضبوطه ده. دی په دې معاشره کې عزتمن دی. خلک وایي که نه، وایي دا پلانی سړی ډېر عزتمن انسان دی. وایي مجلس ته چې راننوځي د عزت ته لاس ورته راټول ودرېږي، چې خبره کوي دا ټول ورته غلي شي. په دې نه چې ډاکټر سره مال دی، په دې نه چې جیداد ورسره ډېر دی، یا په دې نه چې ښایسته دی یا نسب یې زورور دی، په دې چې الله عزتمن کړی. او چې الله عزتمن کړي د ناشنا عزت دی. معنی دا شوه چې ای پیغمبره مه یېرېږه،
د دوی د خبرونه مغم جن کیږي دوی په خبرو باندې رب العالمین عزت ټول زمان سره دی چې زه دې عزت من کوم پیغمبر د دوی د خبرې ته له هیڅ نقصان نشي درکولی او دقه شان ده هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې هغه یتیم پاتې شو پلار یې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مور په خېټه کې پلار یې وفات شو مور یې بیا وفات شو نیکه تی لاړ تره تی لاړ د ملک نه وشړلی شو هغه انسان رب العالمین دومره عزتمن کو چې په ورځ کې هر مسلمان سو سو پیرې زه د یو مسلمان خبره کو روزانه یو مسلمان سو سو پیرې د هغه نوم لري او په هغه درود وایي دا خو یو مسلمان دی په دنیا کې څومره مسلمانان دي او هغه دشمنان د هغه چې هغه ښه مالداره خلک وو الولید بن المغیره لس زامنې وو ښه زورور سړی وو ښه مالداره سړی وو ښه نسبي سړی وو ښه مخوري سړی وو ابو جهل ته وګوره ابو لهب ته وګوره نور داسې د دین دشمنان چې تاریخ کې تیر شوي هغه رب العالمین داسې ذلیله کړو چې د قیامت پورې د هغوی ذلت بیانیږي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم له هغه انسان له چې هغه یتیم دی د ملک نه شړلی شوی دی هغه انسان له الله دومره عزت ورکو چې د هغه دشمن هم د هغه په صفت کولو باندې مجبوره دی نو خپلې رابطې د عرش والا سره مضبوطې ساتئ عزت به دله درکوي عزت لار هر څوک چې تاسو کې عزت غواړي که نه دا کوم قرآن چې تاسو سره لاس کې دا مضبوط راونیسي او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبرې رب العالمین به دله عزت درکړي هو السميع العليم هغه الله اورېدونکی پوه دی دا دوه نومونه یې د الله دلته په دې راوړو ویې پیغمبر مغم جنه کیږي دوی په دې خبرو باندې او هغه الله اورېدونکی پوه دی معنی ده چې الله وایي زه د هر څه اورم ګورې یعنی ته دا سوچ ونه کړې پیغمبر چې زه غافل یم د دوی د خبرو نه د هر څه الله وایي زه اورم زه بې پوه یم د دې زری زری به ورسره حساب کوم چې کله نیټه پوره شي یا د عذاب نیټه او یا د مرګ نیټه راشي او یا قیامت راشي هلته بیا پته ولګي د هر څه الله وایي ماته معلوم دی زه اورم اوس د دې نه بعد الله سبحانه وتعالی بیا په مشرکانو باندې رد کوي چې د کوم الله سره عزت دی ټول د کوم الله سره د ځمکې او د اسمانونو بادشاهي ده نو بندگی بیا د دقه الله په کار ده خو دا مشرکان را ولګېدو بندگی د مخلوق شروع کړه نو په هغوی باندې رد الا ان لله من في السماوات ومن في الارض خبردار یقینا د الله په اختیار کې دی هغه څوک چې په اسمانونو کې دی او هغه څوک چې په ځمکه کې دی اشاره دی خبرې ته چې د هر څه د الله په لاس کې د ځمکه او اسمانونو او په دې کې چې څوک دی نو بیا د عبادت حقدار څوک دی عمدك اللات وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء او تابدارين كي اغا كسان چرا بلي سوا دلان نور شريكان شريكان معنى اغا چه كمي دلال سرا شريكلي داخل تابدارين كي مگر دسا إن يتبعون إلا الظن تابداري نكي دوي مگر دا گمان طول بس بس روان دي پا گمانونو بس روان دي پا تشو خبرو بس روان دي دلیل ملیل بس را دلیل نشتی دا گمان دي گمان دي چی دا بوت بده دا چگاوری گمان دي چی دا معبود باطل دی چې کوم جوړ کله دی د مرسته کې او ګومان دی چې دی ول دا ور کې دی ول دا ټول خبرې ګومان ګومان دلیل بنشتي ګور او دا د اوس پورې سیب دغه زمانی د مشرکانو خبره نه ده د دې زمانی پورې چې کوم مشرکان دی او د قیامت پورې چې به سمر راځي ټول د الف نه دی یا پورې به ګومانونو به سره وای ټول د الف نه دی یا پورې به ګومانونو به سره وای کوزه تاسو ته چې وری نشي کېدای چې دا کوم سره دلیل دی ولي ديزي كي ديشي جي اوسه دي دليلي وشرك باندي
ولي مضبوط ندي ولي گمان دي ولي دليل نشتي ولي ها صحیح شو ده پلار نیکنه ده تریک اگه صحیح شو چه یک گمان ده با گمان پسی روان ده اگه واضح شو ولی ده دوی سر دلیل نیشی که ده تاسو به مشرق تا و مغرب تا روانی ادی اصان جواب ده ولی دلیل نیشی که ده زکر چه که ده نیشی جلال اللہ سر ده شریکی نو چه که ده نیشی جلال اللہ سر ده شریکی نو دلیل بلده ده کم زیر روڑی و دیزی خبر ختمی گی جوابی دا دا مشرق و مغرب تمزه گی اولی دا مشرق سر دلیل نیشی که دی زکر چی که دی نیشی لاللہ سر دی شریکی نو چی لاللہ سر شریک نیشتی او نا که دیشی او زیب پس قرآن کی دا خبر بین شوی دا حدیثونو که دا چی نیشی که دی نو بید دوی چی هر دلیل روڑی پوش چی اگبا اگبا سی ابا باتی لی یا که دوی دا خبر روڑی دا خبر صحیح یعنی مسئلہ شتی قرآن کی و حدیث کی خود دوبت استدلال غلط کی دیسیم که دا باطل پرس گوری لکه سو سخی اللہ چی دا باطل پرس قرآن و حدیث نوی وی بیانیم خوخپل استدلالات چی کم کئی زان لیچی کمی مسئلی رو باسی بخپل خواہشات و مطابق مسئلی تی رو باسی لکه سورہ کهف کی اللہ سبحانه وتعالی اصحاب کاف قصہ بین کرے چکل خلق بدوانی خبر شو بیا پا دو پسی ورلو غارتا و پا دوانی مرگ را گئے قال اللذین غلبوا على امرهم لنتخذن علیہم مسجدہ کم خلق چی زورورو اگوی دوی چون بلت جمعک جولکو پا دیزی بانده و منگا جمعات جول کسی که چی نیکان و خلقو زید ایدی بسی جواب ورکی مای جواب کرے دا خو سید دا خو دا گوی سوچ دے خوچی دا آیت تا تاوی او تا تاوی چی قبرون و جمعات جوڑول جائز دی درگا و دربار پا شریط کشتی بارک اللہ فیک اللہ صرف دا اگوی خبر کردے دا اگوی نہیں دیولی جی کاری صحیح کردے دیس کو اللہ دی یہود و نصارہ و دیر خبری ذکر کردی چا اگوی داوی لی اگوی داوی من بسوئی جو دا کار صحیح دا کوئے صرف دا اگوی حال بیان شو خوز دا خبر اشتی قرآن کی دیکی شک نیشتی جی دا خبر قرآن کی دا بے شک خبر آتا دے برا اولے کی دا آیت بووئی او بے بیو گرو پہ شریط کی دربار درگا دا بزرگان و قبرون لطلا التا منخت غغتا التا منزون کول التا سجدے لگو دا ہر سشتی بگو را لنتخذن علیہم مسجد نو اس آیت خوشتی خودیت استدلال ملت کی او زکر بار بار منتا استدوائیو چلی قرآن و حدیث علم دینی کرنو تا دا بیدتیانو سر خبرم نیشی کوری دا غیو آیتو او ما تا سنو تپوسی کو دا غیور رسر جواب او چلی باز کی نسیب دا خبر اگر بس جلال الحمدللہ جا اللہ حق را نسیب کرد حق نسیب کرد خود با دا حق زن مخی پو کول گواری و دا حق دفاع بسنگ که پا دی زن پو کول گواری نو ما خبر دا کولی چی که دی نیشی چلی مشرک سر دی دلیلی پا دی خبر چلی اللہ سر شریک شتی چلی اللہ سر شریک نیشتی یا خو بے دلیل بے باطل من گڑتی گمان بے تشا قصہ بے تشا ہوا بے او یا با دا خبر سیئی خود دے بتیزان لگلتی مانی رو باسی وَإِنْهُمْ إِلَّا يَخْرُصُونَ او ندی دوی مگر اٹکل کارو نکی اسی دا دلون لاس یا دلون انسان غرگی دی چی ولی چی با کم طرف پانی ولی گیت یا لگا پا دگا خدقی سر خبر واضح نی لگا بس رو پلانی ہوی اسی کاری تکر ہے یعنی که ولی گی دا سیده که ولی گی نو زکا اٹکل کارو ندی اٹکل وی ناگانی دی بس چی سی ہوی
که برابر شو صحیح ده که برابر نشو بله که هغه برابر نشو بله او کیدی نشی چې حق دی او باغی کې دې څوک اټکل خبرې کوي اوسې یو ګردي ولي بل ګردي ولي دا نشي کیدی. اوس ګوره الله سبحانه وتعالی خپل قدرت بیانی د قدرت دلایل بیانی چې دا دلالت کوي په دې خبره باندې چې دکه رب د بندګۍ حقدار دی نو دا مشرکان بیا په کوم طرف روان دي. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه الله غزاته چگر زولی د تاسو لرشپ د دې د پاره چې آرام کوي تاسو پاغي کی والنهار مبصرا او رزرنا ولا در الله طاقت ته ګوره شپې تیاري وله ګرځولی ده چې خلک پکې آرام وکړي. د خلکو نه مراد انسانان نه دي، د خلک نه مراد مخلوق چې دوی پکې آرام وکړي. ټول مخلوق د شپې آرام کوي ورنهار مبصر ورځ رڼا والی چې دا خلک پکې ځان له کار کسب وکړي رزق وګټي. سورة القصص کې الله وایي قل ارأیتم ان جعل الله علیکم الليل سرمدا الى يوم القيامه. اے پیغمبر دوی ته ووایه که چېرته الله دا شپه په تاسو باندې د قیامت پورې ساتي من اله غیر الله یأتیکم بضیاء د الله نه له ودي څوک شته چې بیا د رڼا راولي نشته. قل ارأیتم ان جعل الله علیکم النهار سرمدا الى يوم القيامه ورته ووایه که الله دا ورځ په تاسو باندې د قیامت پورې ساتي من اله غیر الله یأتیکم بلیل تسکنون فیه د الله نه لو بل څوک شتي چې به تاسو له شپه راولي چې تاسو پکې دمه وکړئ نشي کېدی. نو بیا همدقه الله د عبادت حقدار دی. د الله نه لو د هیچا سره دا قدرت نشته. ولی نبی ملائک پیریان ګټه ونه علما صحابه کرام چې څوک یادې د الله نه لهم یوي د هیچا سره د طاقت نشتی چې شپه دې د ورځ راولي او یو ورځ دې د شپه راولي دا طاقت د هیچا سره نشتی. کله چې موږ روژه ماتي ته کینو او دغه شان ناشو دې دسترخوان ته ګورو خو د هیچا د طاقت نه وي چې دا اوښ لږ را مخکې کي او دا نور ډوب شي چې دې دا روژه زر ماته کړي چا سره د طاقت شي یا د پېشمني کې دا وخ لږ د شپه لږ اوږده کي چې وخ ورته ډېرې ملو شي د هیچا سره دا طاقت نشته چې او بیا د هغه الله طاقت چې څنګه نور ډوب شي ټول خلک روژه ماته کړي چې عرش ولا اوس شپه را دننه کړه چې سهار شي خلک ټول د رزق نه بند شي او منه شي ځکه چې عرش ولا اوس ورځ راوسته. نو د الله دې شان ته وګوره سبحان الله او دی نظام ته ناشنا نظام روان دی. لکه سورت یاسین کې الله دا خبره کړې ده چې نه ورځ د شپې نه مخکې کېږي او نه شپه د ورځ نه نه نور د سپومۍ نه او نه سپومۍ د نور نه دې څه ته شوي دي چې یعنې وخت د ورځې ده او شپه پرې رامخکې شي یا وخت د شپې د ورځ پرې رامخکې شي یا نور د سپومۍ نه مخکې شي یا سپومۍ د نور نه مخکې شي اخیر دا دومره ښایسته نظام خو څوک یې چلوي که نه یو خالق شته چې دا نظام چلوي. ذلک تقدیر العزیز العلیم الله وایي دا اندازه د هغه پوهه ذات ده هغه دا نظام روان کړی. ملحدین وایي د الله نه چې منکر دي وایي دنیا دا نظام پخپله روان دی دا کیدی شي چې دا هر څه دې کیږي بغیر د خالق نه او چې بیا ورته دې څه ووایي چیرا پرون د شپې اوده وم بس هغوی یو دماکه وشو دنیا پیدا شوې ده هغوی دا قصې کې دا اوږده قصه ده چېرته الله جون راکړو که نه د الحاد په دې موضوع باندې به زه تاسو ښه پوه کوم چې د ملحدین څه ته وایي او د دوی څه شبهې دي. هغوی دا وایي یو دماکه وشو دنیا پیدا شوه بس د دې څوک خالق نشته. نو ته د دې څه ووایه چې زه پروت ومه یا ناست ومه او دماکه وشو خوا کې یو کمپیوټر پروت منی نه کمپیوټر باره کې دا خبره نه مني او د انسان دا دومره اوچت دماغ
چې دا کمپیوټر جوړ کړی دی د دې په باره کې وي دا بغیر د خالق نه پیدا چې حالانکه د معمولي شیز کمپیوټر په باره کې نه مني چې دا دې بغیر د جوړوونکي نه جوړ شي او د انسان د دې دماغو په باره کې وي دا چې هسې پیدا دي بس دماغو ژور څه پیدا شو دا دومره ښکلی نظام چې دی او دا دومره د قدرتونو نه ډک نظام چې دی دا دلیل دی په دې باندې چې د دنیا یو خالق دی او هغه الله رب العزت دی او دلیل دی په دې باندې چې هم دک رب د عبادت حقدار دی ځکه الله وایي ان فی ذلک لآیات لقوم یسمعون یقینا په دې کې دلیلونه دي د توحید د پاره د هغه قوم چې غوږېږدي ور دوه خبرې الله کوي قرآن کې ډېرو ځایونو کې دا خبره راغلې ده یو دا خبره الله کوي چې دې کې دلیل دي د هغه خلکو دپاره چې عقل لري او یو چې غوږېږدي همدکه دوه مین او اهم څه په علم کې استعمالیږي دماغ او غوږ ښه کم یو مخکې دی غوږ نو چې وایي نه اوري نو څه وی پوه شي چې وایي نه اوري یو سړی پوه به څه شي او چې وایي اوري او ځان به پوه نه کي د اورېدو یې فایده څه شوه إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد الله يقول القرآن كي نسيت داخل سادة بارا چه وقه وتيخودي أو حازيري دزر سرب دي مجلس كي وس من سرب أزب بتا سباني بخي قمانو كما اگر كده سي حقيقت تتم ده سي مضبوط خود ما ينكو ما خوز خي قمان بوكم چه خبنا شي مجلس كي ومن سرب طول حازيري وکوشي سړی داسې نه شي چې هسې بس هسې کیمره داسې پټ کړي یا دیوال ته ګوره یا ګړۍ ته یو نیم سړی راشي درس اورېدوله دین زده کوله په منځ منځ کې به ګړۍ ته ګوري او ته راغلی سړی څه دې راغلی چې ته ګړۍ ته ګوري او تا دی چې کله به دا خبرې ختمېږي ما نه ده چې دی په دې خبرو پوه نه دی ځکه چې د دې خبرو خوند چې څوک والي د دې خبرو خوند چې څوک والي هغه که ته په ګینټو ګینټو کینې او د الله کتاب بینېږي او حدیث بینېږي او د صحابه کرام مبارکې خبرې کېږي دې نه ستړی کېږي ځکه چې په دې خبرو پوهېږي چې دا څه دي یو وخت کې بعض ملګري زما خوا ته راغلي وي موږ ته د نحو صرف او بلاغت ته درسونه کوم او ته ما سره ټیم نه خو هغوی ډېر دغه وکړو بیا څه ټیم ما کېښو مختصر وو نو پای کې یو دوه ملګري به کېناستو چې هغه بالکل عوامو نه پوهېدو شوق یې او محبت یې د دین د زده کولو سره نه هغه بیا هم کېناستو نو هغه خاص درس و هغوی ما ته ورځ وایي چې شیخ صاحب موږ یو خبره کوو بی ادبي ما څنګه وایي موږ ستا دا خبرې چې اوسه پورې اورېدو پوهېدو به په دې نه پوهېږو موږ خو حیران یو چې دا ته څه وایې څه نه وایې په دې خبرو به موږ پوه نه شو بیا ما هغه پوه کړو ما ته ځان له یو علم دی په دې عوام نه پوهېږي په هله سان هغې یو څو ورځې وو بس بیا ختم ولې ختم پوهېدل پې نه نه پوهېدو چې دی څه وایي هغو ته ګناه نه وه ورته ګناه نه وه هلته هغه موضوع دومره پلنه اوږده دی چې په هغې باندې ډېر چې په دې مدرسو کې او په جامعو کې سبق وایي دوی پې هم نه پوهېږي بلکې ډېر مولیان پې هم نه پوهېږي نو ګناه ورته نه وه ځکه چې هغه په خبره پوهېږي نه شوق وي ابتې پورې غریبانو ځان راخ کړ یو ته پته وي موږ په دې خبرو نه پوهېږو ولاړو موږ ورته ګناه ونه کړه دکه شان چې په دې درس کې موږ سره څوک ناسي یا یې د بهر نه یني یا یې اوري چې دې بې پوهېږي نه دله خوند نه ورکوي
چې دوی ته غوږ نه یخوده د زمنم نه چې دل لري خون ورکی دی بس عادتی نسی برکت علی د سیب د برکتونو لپاره ګرځي لکه د عباس میلاوي شي که نه موږ سره خو ډېر میلاوي بس دواګانې ډېرې کوي دا د دې د اکثرو درخواست دواګانې ډېرې کوه خو مونځ نه کوم مونځ نشتی اودس نشتی ذکر نشتی عبادت نشتی علم نشتی هیڅم نشتی چې دواګانې ډېرې کوه بس دا د دواګانو ټاکو دي هر ځای کې چې ګرځي دواګانې ډېرې کوه درخواستونه داخلوي خو نور به کیسه نشتی یو نیم سړی به صرف برکتونه لګرځي چې بهی دې مجلس کې به کینم برکت بهی صحیح ده دې مجلس خپل برکت دی هغه انسان ته میلاویږي او هغه دی چې الله بلا اجر ورکوي د الله نه امید دی خو کوم چې لوی هدف دی په دین ځان پوه کول هغه ورته نه میلاویږي ځکه الله دلته وایي وایي په دې خبرو کې د توحید دلیلونه دي خو د کوم قوم دپاره چې غوږ ږدي چې خوږ نه یخو دا به څه دلیل له وګه چې خو پوه شوی نه په خبره اورېدلی نه ده اورېدلی نه ده نو کوشش دا کوي چې دا غوږ نه دی دا ډېر استعمالوي یو څو خبرې د پوهېدو دپاره ډېرې اهمې دي غوږ سترګې زړه او عقل او د عقل په زړه کې دننه دی که صرف زړه ویم کافي دی دا درې اندامونه د بدن او یسې چې دی چلېدي که نه په دې کې شک نشي چې د اخلاص نه وروسته خو ټول ناول دی چې دا کار دې دپاره کوم چې الله رانه راضي شي هغه مسله جدا ده د هغې نه بعد چې دا درې یسې د بدن دي چلېدي او صحیح دي چلولی که نه الله د لوی سړی جوړوي سترګې وګونه او زړه دا اهم ځایونه دي او په دې کې که سترګې نه دې کې هم کار کېدی شي که سترګې نه هم کار کېدی شي په غوږ او په زړه باندې خو چې الله یو سړي له سترګې م ورکړي نو بیا خو مسله ورته ښه اسانه شو ځکه ګوره الله څه ویلي دي دا یو اهمه فایده ده کې ذهن ته مې راغله الله د کافرانو باره کې څه وایي صمم بکمون عمیو ړند دي کاڼه دي چړاګان دي ژبه غوږ سترګې اهم ځایونه دي نو چې دا د یو سړي کار نه کوي کار نه کوي معنه دا نه یم چې یعنې د اندام کې مشکل ده کار نه کوي معنه ده چې استعمالی یې نه دې نشي علم زده کولی دا د زه لیکل درکوم ګرنټي نشي لیکلی زه داسې کسان پېژنم چې موږ سره په کلونو ناست دي بعض وکیلي شیم دې مجلس کې او بعض وشتیم نه څوک ملکونو ته تللي او څوک څه زه یې پېژنم په کلونو ناست دي تپوس دې وکړه غوړ منګی دی هېڅ وطن نه دی یاد ښه نو دا په کلونو څه دپاره ناست وو برکت بس نور غریبی سومی دیز دکلی اسنگ جو اقشان گوتو نو ان فی ذالک لآیات لقوم یسمعون چی غوگی کدی اوی دا پارا بکی دلائل دی قالوا اتخذ الله ولدا ویدوین ولد اللہ بچے ظالمانو به دا ویوي د الله دپاره بچی مشتي یهود هم دا خبره کوي وقالت الیهود عزیر ابن الله وقالت النصارى المسیح ابن الله یهود به عزیر علیه السلام د الله دپاره زوی ګڼو او نصارو به عیسی علیه السلام او مشرکینو به ملایک د الله لوڼه دي او نن سبا د مشرکانو پلانې د الله نازولی دا نازولی همدقې کېدل نه راځي نازولی دی دا دقه خبره کېدل نه راځي و دومره ظالمان دي و د الله دپاره بچی ثابتوي الله وایي سبحانه پاک دی هغه الله هو الغني هغه بې حاجته دی
له ما في السماوات وما في الأرض خاص غلرد يا غس چه پاسمانون وغا چه پزمك كده بچه ته څوک ضرورت لري چې محتاج کمزورې یو رب الله وي چې د هغه سره د ځمکو او د اسمانونو بچیي هغه بچي ته څه ضرورت لري که موږ بچو ته ضرورت لري خو موږ کمزور یو دا بچی به سبا لوی شي موږ سره به مرسته کوي موږ سره به ولاړ یي زموږ ژوند پرې ښایسته ښکاري او زموږ ملا به پرې مضبوطه شي خو کمزور یو که نه رب العالمین ته د بچی څه ضرورت دی دې باره کې موږ نورو ځینو کې تفصیل کړی که اوس تفصیل لور شو نه خبره به را بیا ډېره اوږده شي مخکې هم خبره اوږده شوې ده او دې صورت کې دا تقریبا نهم درس دی زه غواړم چې یعنی کم سه کم روان درس کې ختم کړو نو دوی د الله دپاره بچی ثابتي الله وایي هغه الله بې حاجت دی هغه بچو ته څه ضرورت لري إن عندكم من سلطان بهذا نشتتا سلرا هس دليل بدي باندي بي دليل خبري كوشي لالا دا بارا بچه دي سدليل لبدي جل الله دا بارا بچه هس دليل نشت او ديزي كيو فايدا تا بس خلق بونج بان اعتراض كي وي دليل او دليل دليل او دليل مجور كلي زيو پيري دوكان تورنا وطب نو هلته یو سړي سره خبرې روانې شو په یو مسله کې ما ورته په دې خبرې چې دلیل نه وي ته څنګه بیانې دا دلیل ته که ما درې څلور پېری وو غوسه شو غوسه شو غوسه م لکه اور چې والي او ووتو دې وتو وتو کې مړه وي دلیل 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 هر څه کې دلیل ما او ته مواز کومه غوسه کیږه مو د دین بنا په دلیل لے که دلیل پکې نه ما ستا په شان جاهلانو هم فتوی ورکولی د نوګوره ما تا فتوا ورکړه خو ما ته وی دلیل یو ته دغه دی وتښتېدي دلیل که نه وی لقال من شاء ما شاء بیا چې چا هم خبره کوله او چې څه یې هم ویلې خلکو ومنلې ځکه چې هلته دلیل نشته خو چې دلیل پکې راغی اوس هر سړی خبره نشي کولی او نه هره خبره کولی شي دین نوم د دلیل دی دین نوم د دلیل دی ځای په ځای ګوره الله په قرآن کې د مشرکانو ته وایي د دین د دشمنانو ته وایي څه دلیل له سره شتي نو دا خبره چې موږ کوو د خلکو ته چې دلیل له سره شتي که نه دا موږ د الله نه زده کړې او د پیغمبر نه مې زده کړې ده چې دلیل له سره شتي که نه بیا دلیل خبرې نه چلیږي او د اوسه پورې اکثرو موریانو د عوام دغه شان په تیاره کې ساتلي دلیل مې رښتی مله او د عوام څه وي وایي دلیل دغه دی که نه مولوي صاحب خبره وکړه دلیل دا دی چې خبره چه وکړه مولوي صاحب وکړه دا دلیل دا څه شي دلیل مولوي صاحب یو کمزوری انسان دی د هغه خبره غلط هم کېدی شي صحیح هم کېدی شي موږ به داسې وایو چې د مولوي صاحب خبره په دلیل سره مضبوطیږي دلیل د مولوي صاحب په خبرې سره نه مضبوطیږي دلیل په کار دی یو مولوي صاحب خبره وکړه اوس وایي دا خبره مضبوطه که په څه باندې په دلیل باندې وګوره دلته الله وایي تاسو سره په دې څه دلیل خو نشته چې تاسو وایي د الله لپاره بچی اتقولون علی الله ما لا تعلمون ایا وای تاسو په الله باندې هغه څه چې پې نه پوهېږئ یعنې دروغ وایي په الله پورې هم دروغ جوړ کړي تاسو په خپله هم پوه نه یې دلیل له سره نشته قل ان الذين يفترون على الله الكذب ته ووایا یقینا کسان چې جوړوي په الله باندې دروغ لا يفلحون نشي کامیابېدی متاع في الدنيا لدوي دبارة لقي فايدي دي في دنياكي ثم إلينا مرجعهم بيا خاص من ترى قرزي دل دوي دي ثم نذيقهم العذاب الشديد بيا وسك بيا بوسك ودوي تعذاب سخت
بما كانوا يكفرون فسبب ده دي چه دوی كفر كو لكم خلق چه دروغ جوڑی پا اللہ مانی اللہ وگر دوی کامیابی ده نشی نبا دنیا که و نبا آخرت کی ها دنیا کی لگی مزیدی ہو دی کی متاعم فی الدنیا دنیا کو امتحان زیده کافر با کم مزید کئی لگیا دی اللہ وی مزیدی ہو کی خدا مزید لگ وقت پوری دی بیا با اللہ وی منگتر او پس کی گی او بیا با دردناک عذاب سر مخامق کی گی دوی دی کفر دلاس اس دین بعد اللہ سبحانه وتعالی دا نوح علیہ السلام تذکیرہ کئی مقصد بکیر ورکول دی چی اے مشرکانو تاسو چرا کمی خبری کوئی او دا اللہ توحید نمانی دا گا حال دا نوح علیہ السلام دا قومو وانجانیو گوری جاوی سرسی چلوش بل مقصد پاکی تسلی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ السلام دا پارا چی تمغم جنکی گا ستارور نوح علیہ السلام اگر تم قوم دا گڑو دا خبری کڑی اگر ام تنگ کڑو اگر ام تکلیف ورکڑ خواخرنے انجام دا گو مخم مطمئنو سے پیغمبر آخرنے انجام بمستائی آخرنے کامیابی دا مستائی لگا سنجی نوح علیہ السلام وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ نُوح او بیان کپ دوی باندے خبر دا نوح علیہ السلام نوح علیہ السلام خبر بیان کر نوح علیہ السلام واقعا منگا سوز اینو کی پا تفصیل سر بیان کردے دا دلتے تفصیل بیا نکو کہ سوک تفصیل غواری زرو در سنو تا دی واپش او زمائی او بیان دے مکمل صرف پا دی موضوع باندی لنوح علیہ السلام تذکیرہ با قرآن کی کہ دچا دا علم سر شوقی او دنوح علیہ السلام پا بارکی او ریدو غواری داگا سیرت او داگا دا قوم پا بارکی خط تفصیل نا آغا بیان کی من خبور تفصیل کردی دی نوح علیہ السلام آغا اچت پیغمبر چے اولنے پیغمبر اللہ دی ازمکی طرح لے گلے تھی نوی دو تا بیان کا قصہ دا نوح علیہ السلام مانے دا چی قصے پا شریعت کی شتی شتی قصے شتی لیکن اب بعض خلق کو مطلب دا لیزا ہونگ بارے کوئی چی دوی بلکل قصہ نہ مانی نامنگ منو منخو قصہ منو منخو سیرت منو منخو واقعات منو بلکہ بیانی وی الحمدللہ یو سو خبری بکی آدھے کا یو آگا قصہ بیانا کچھ مسند ہے سندی دی رکھا خبر ہے چی یو قصہ اللہ کردے دے یو قصہ پیغمبر کردے دے صحابہ کرام واقعات دیندار و خلق واقعات چی بسی سند سر نقل شیر دا غیب پا بیانولو کی سحرج دے سا گناہ دے پکی سواب دے پکی دا قرآن من پا مخوایو نا پا مخی دی پیغمبران دا قصی تلاوت کونا بینوی نا حدیثون که وری قصی نیشتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وری خبری ندی کردی پخانو که وی یو کسو و بنی اسرائیلو که یو کسو پخان دیسی کسانو دیسی یو قوم دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زیب زیبیلی صحابہ کرامو کردی سلف صالحینو کردی بیان که قصی خواق قصی چی سندی دغشان قیسی دمر غالب کول او دمر دیرول چی صرف دین بینول دا گیتا ہوئی چی قیسہ کوا دم زیادہ دی یعنی عوام با صرف پا قیسو منادت کی باز عوام زمان دی اکثر مولیانو لگ نئے ہم زمان دی اکثر مولیانو دا عوام دا سس ردت کری قیسو سر دا جدا مسئلہ دا چی قیسہ مسندہ کی غیر مسندہ قصه چی تا بیانه دی قصه فایده سدا اگو تنه بیانه لکوز دنوح علیہ السلام قصه بیان شو خصه مطلب دی توحید تا بکی دعوت دی پا شرک بانی رد دی دا قسم خبری بکی نبیانه دوشان دنورو قومونو قصی دی او اکثر قصی چهور اگا بدلوی منگرد قصی دزان نجوری شوی قصی او دا عوام بوتنه سی جاری با عوام بنا سی جاڑی پا دیبانی چی دا عوام مدد شی او سبالا پی دیسی علم رایشی چاکر قرآن و حدیث بیرے او دی کلا سٹ گرے کلا دا خپیو ترم تاڑے
کلی بل طرف تاڑی وی بی سادر وٹا کوئی رپاس بھی لاری بڑا وی زار شد مگد مولی سید دری گھنٹے بیانو کی نبکی دا اللہ نو ملیو نبکی دا پیغمبر دا حجرہ کی توحید دے و دلیل دے و پیغمبر دے و حدیث دے و حدیث دے دا حجرہ دا مگد ندے وری لی ما سمعنا بی ہا دا فی الملت الاخرہ دا مگد دا مشران ولی کافرانو دا وہ سب پوری دا مسئلہ اچھانی دے بیان کری نا ہوئی تا دا تکڑے بقی سو باندی بلد اچھا اگر تیاد یو خدبہ دا یو موضوع دا یو موضوع زمانگا کیلے کی زمان کیلے کی ملکیال تا یو ملی سے وہ مل لے او دیر گمراہ قیدے والاو اکیلے تا اللہ الحمدللہ دا مکڑے دن دا اگر بارکی باز کیلے والاو ما خو لیدنے مو دیسی نظر خونہ اسے چھتا ناسو میں دا غزر کچھ زمان عمر کم واقع بیا با وفات شو آخری وقت اللہ لیونے کو اگر نماز بیا وفات شو نوی دد پا خطبہ کی بس چکلے با دیسی یو دغا خطبہ کولا چی اثر ہوکی نوی دقی یو ٹکیتا منگا وریدو چی پنزوز سر کالا ورز دا قیامت او جہنم کی ورز دومر کالا دا او یو گھنٹے دومر دا دقا خبر ہے پا مخا کوایا او چی کلا بای دا دین موضوع بدل اکڑا نبیہ بای دا لیلہ مجنو کیسا کوایا دقا دو موضوع گانی گیا آگا سر کلا بای دیسی قوم یرو دقا یو خبر بای کولی چی قیامت روز پنزو زرکال دا و یو کال دیسی دا و یو روز دومر دا حساب بے کوا صرف دقا یو خبر او که طبیعت بای دا سی برابر ہو ہاں نبی آبا بکم اقیسہ ورہ گئے بی آبا لیلہ بجنو بکیسہ ورہ گئے نوز دیس علی بنا بتا سیز دکا اجتا تورو مرد لیلہ بجنو قیسی خواہ دادر بتا خپشی سوال ادنا بسو خپشی نا پدہ بسو کردو کی دیتا بسو وابی ہوئے دیتا بسو درباری مولا ہوئے پا دا پس ایس سوک سنوی سوائی دا حق پرستونا دا حق پرستو خبر جدا دا دا تا ایس سوکم سنوی سودخور تا گنوی جستا کار حرام دے مشرک تا گنوی جستا کار غلط دے بیلمازو تا گنو سیحت نکے بلچا تا گنو سیحت نکے تا دا نسو خبر کی ماتا اس تا قصہ کردے وگا نزی ورز یو کس پسی ورنم جو دیر مشہور ہو امیر سے بوتخل کوئی او زمان سر سکار زبسی دیری تو ورلہ من ور موٹا کم او کس روو تو میں امیر سمشتی ویو ناس تا جگہ منس دی کور اگا دیرو پا دی منس کی دائی دا ہون تکی نہیں دا مجلس ہون تکی اکلک بکر جمع کی ویدی کے ناس با دی سر وقارکو میں جو تاوازو سر وقارکو دی انڈیا پیلم لگے دی لے جاو طول ناس تا امیر سم ناس او تسپی بڑی ماو تاوازو کو میں لگ رہو جا بارت چی سنگ رہو تا تا اپت ہو جدے بوس لگا رد بکی ہوئی بجرا سنگ چی سنگ رہو تا مڑا ہوئی دا لکان میں پریدی ہوئی ماوی چی داخل جستا سو سیپت کیا سینہ کئی دا در بسو خبشی اکم ملگری جی دسر ناسو دا با دن خپشی کسی دکا مجلس تورلم دا اللہ پا توفیق سے داری کوئی مجدہ کارم حرام جی اول دا ٹیوی بن کا دا قصہ ختم کا دا این بعد مخبرہ کو دا کار دے حرام دے دا فحشی ناروا دا دا سندری دا ڈمتوب دا ناروا دے بیا بڑی روز ما سر طبیعت میں لے گی نو ما با گورا کئی کامیر سے سب زان لے سڑے جا گو نا ایسی وہ سرہ نو دیسی سڑے چی دیسی سڑی نو سڑے سب خپشی او سو پدر دو کی ما تیو کس قیسہ کولوی زمانگا دیرکی او کس تاکس رزمی لاؤ شایم ما تیو رزوی چی ایسی وہ خبر کوموی مولی سب خپنشی ما سب مسئلہ تا سوی دا سختی سختی تاسو گڑی رہا
دا خبرې غلط ده، مونږ کې سختي نشته. الحمد لله زموږ دعوت ما ډېر حکمت نه ډک دعوت ته، نم چاته ټوپک نیولې، نم توره چاړه راغستې ده، ښه په ښکلي طریقې قرآن او حدیث بیان دي. څه سختي ده؟ نه خیر وي، داسې یو مسله چې وی نه یو بس بیا وای دین خطی بوری دی کی دای دی کی دمه دغه زمو لري. پیغمبر صلی الله علیه وسلم یوسف نه راو کار ویني بدل عظیم دی چې د کار رد بکی خو به طریقې دي. نو بیا هغه دیری کسانو ما ته قصه کوله، او کې یو کس زمونږ خپلو ما ته وی وی ابرو مره ډیره غصه راغلی و چې د تا سره دا خبرې کولې او دا نصیحتونه کوي. بس ما ځان غلی کو ځکه چې در ته بی ادبي ښکاري دلته خبرې وکړه. وی ورځ کسان نه شو د انډیا سندره لګولې وه، او دی راغی چې دی راغی خلکو سندره بنده کړه. یعنی قدر یې وکړو لانے سے براگے دے خود مجلس کی نایسی دین خبری کئی کہنا فتوی لگے و مسئلے بینی نوی بنی کوئی چینا نا پری دی پری دی توبہ استغفر اللہ وی دس بے حیئی دو وی تو گو اجنا کو تے کتو اچھی گڑی دی وی تو گو روی دا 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 دی بے حیئی تو گو روی وی اگل کارو بیاری مو راوسا شیئ بدل وی چی پری دا چی دا حالی مو بتبا کی گنو او په طریقه طریقه کې ټول سندرې وکړه. نو بیا موږ پوه شو چې لکه د ده مزاج څه دی. نو بس بیا چې که موږ پی ایم کته که سندره وکته دی به راغی یا لاړ زموږ بیسه پروا نه وه. او د دې سړي نه څو خفه کېږي؟ تا سره سندرې تم کینی، هغه دین هم بیانوي، هغه هر څه کوي. نو خبره مې دا کوله چې قصو دی بازو مولیانو دا خلق با قیسو دوم را عدد کری دی چی دا قرآن و دا حدیث مسلا یا یو حکم بینول یا یو حق بینول دا باقوی بندی دا باقوی بد لگی چی دوم را اختیر شاگوی دا مسلا وری دلی دیو سلی گور دیو سلی شپیتکا لعمری او تا مسلا بین که دیتا توی چی ما دا اول پیرو آوری دا دا غریب پا سوم را تیرو کی پتی شوی شپیتک کال عمر تو گر او دا مسئلہ دے اول پیرا گر او دا مولیانو سر پاتی شہر او جوی زمین دا مولی سب سر کتابونم سم دیر دیوی مطلی چا سر چی کتابون الماری کی پراتی دا سر دا خکر پولا دا بس خطر کب بیانی ہو کنی بیانی نو قسیشتی الحمدللہ خدا عبرت نڈکی قسیشتی خدیری دی منگیم بیانو الحمدللہ خو مسند قسی او دویمہ بے دا کسی کی فائدہ سدا اگر بیانو اللہ وی بیان کہ اے پیغمبر قصہ دا چا نوح علیہ السلام اذ قال لقومی کلچویا غخف القوم تا یا قوم ان کان کبر علیکم مقامی اے قوم زمان كجراني بتان سباندي ودريد الزما وتذكيري بآيات الله أو نسي الدرك والزما تاسو تباية نود الله. نوح عليه السلام ديرو قد دعوت كره نهنم سو كار دعوت سورة نوح كي دي كنا سهر ما خام پپتا بخكار أرزي كي دعوت كره أغوي با نمانو. نو دی نوح علیہ السلام لے قسم قسم دمکیانی ورکڑی او دادا باطل پرستو لوی انا خالا سورت حود کی منگ بین کرو وی مل با دی کو گو رہے او پکانو با دی اولوے پکانو با دی اولو ختم با دی نوح علیہ السلام ولی جواب ورکو دائی حق پرست دائی وی اے قوم کچرت دا ودری دل زمان پتا سکرانی ودری دون سمانا بیان کول کچر تا زمان دا بیان کول پتا سگرانی او زمان دا نصیحتون چیزا پکی دا اللہ آیتون بیانو دا پتا سگرانی او پتا سبد لگی او تا سبی غوسکی گئی فعال اللہ توکلت نو پا اللہ باندی مازان سپر لے دے دیوانیوی چی اے قوم زمان کدا خبری پتا سبدی لگی نو زبا دا خبری سکم پری بیدم نانا پری خودو خبر نیشتی
که په تاسو دا خبرې بدې لګي نو ما هم ګوره ځان په الله سپارلې دی. فاجمعوا امرکم وشرکاءکم، بس مضبوط کوي چل خپل او راوبلی شریکان خپل، کم چل چې تاسو جوړ کړی دی زما خلاف، چې ما ته وایي چې تا به وژنو او تا به د کلي نه وباسو، نو دا خپل چل ول ښه مضبوط کوي. وشرکاءکم او چې څومره ملګري دي هغمره وبلئ. ثم لا یکن امرکم علیکم غما، بیا دې نه یي کار ستاسو په تاسو باندې ګډوډ. ثم قضوا الی، بیا فیصله وکئ ما ته. ولا تنظرون و مهلت مراکوی ما ته. څومره زړور انسان وایي که زما دا نصیحت ته باندې بد لګي نو څه وکئ، څه وکئ؟ کم چل هم جوړ کړی هغه مضبوط کړئ، او چې څومره ملګري دي هغه را جمع کړئ، او ښه واضح خپل منځ کې مشورې وکړئ چې خبره هم ګډه وډه نه وي. بیا چې کومه فیصله زما په باره کې صادروي هغه صادره کوي او نافذه یې کوي. ولا تنظرون، ما له ټیم هم راکوي، زه ور هېرېږم نه. ولې نه هېرېږې؟ الله باندې ځان سپارلی. ومن يتوكل على الله فهو حسبه، څوک چې په الله ځان وسپاري الله کافي هغه. نو دا نه چې تا ته څوک مذاقي پټاخې وډځي او تا هر څه پرېښو دي. قرآن هم پاتې شو، حدیث هم پاتې شو، حق ټول پاتې شو، ډزې پکې وشوې. دا پټاخې کوله پرېږده، پټاخې ګټې خبرې په یو نیم سړي باندې چې سترګې را سري کړي دا مشران کړي وي، ده مر څه پرېښو دي. اجي وي کاکا زمونږ وي زورور دي، او زمونږ هغه ماما وي، او زمونږ د کلي مشران حق پاتې شو. او چې پلار ورته دا ووایي چې په میراث کې دلی څه نه درکو، بیا راشه که تودېږي میراث کې دلی څه نه درکوم، بس دا غریب په سوچ کې چې دا که دا پلار مړ شو او ما ته څه ملاو نه شو، دا خو به زه غریب شم، چې غریب شم دا به څه کي، دا به څه کي. ابراهیم علیه السلام د خپل پلار سره مسله راغلې وه. قرآن کې ځای په ځای تذکره شتي، په سورت طه کې، سورت مریم کی تفصیلی تذکیره ده چې کله دا پلار یې غوسه ورته ووایي چې ورک شه زما د دې مخې نه، خاوی ابراهیم ته اوس څه کوې لکه زموږ په دې بوتانو پسې خبرې کوې، زه ورک شه دې ځینه. قال سلام علیک، هغوی پلار سلامتی دي په تمه. لاړ جیداد سوچ سره و، جیداد خو دې پاتې شو، شاته جیداد نه، پوره کلی دې پاتې شو، پوره قوم دې پاتې شو. یوه خبره پکې هم ونه کړه د سمجوتی دپاره چې نه پلار خیر لږ گزاره به وکړو چې یو ټوټه خو راله بیا راکې که نه، یا په دې کلي کې ځای او دغه نه. سلام علیک، لاړ. ځکه چې مؤمن څه د هر څه نه زیات قیمتي هغه د الله د دین دی. که پلار یې مني او که نه یې مني، که مور یې مني او که نه مني، که ښځه یې مني او که نه مني، مور پلار خو را پرېږده او کاکا او ماما خو پرېږده، دا خو مشران دي، بس د ښځو لپاره حق دي چې بیانوي. شین مخ به نیولی ږیره به خریلې وي، دا وړو مور وایي، د وړو مور د داسې د ږیره نه شي پرېښودی. ستاسو څه خیال دی؟ به نوره کومه توره ووایي چې دی ښځې ته یو مسله نه شي بیانولی او ښځې ته خبره نه شي کولی، نو دی به څه حق بیان کړي؟ خا بعضو کسانو ما ته پوس کړی زیم ته څنګه عقیده خو د قرآن او د حدیث ته سلفي کړي نه وو چې الحمدلله ښه کور والا هغه، بس هغه یو په خپله طریقه ده. زه عجیبه خبرې، تا یوه ښځه روان اړوله ته به بهر څه راړې؟ څه خیال دی چې یو سړی ښځه روان اړوي قرآن او حدیث ته، ته څه خیال دی چې دی به بهر امت روانې حق ته؟ کور کې یو سړی دعوت نشي کولی، حق نه ښځې ته، ښځې ته حق نشي بیانولی. زموږ یو ملګری والله دې وبخښي، وفات شوی، درسونو کې به کښېناستو، الله دې پر رحم وکړي، ډېر دیندار سړی و.
هغه قصه کوله او د عمر نه ښه مشر سړی وایي زه ولیکې بریلی ټیپ وم وایي داسې دا قبرونو ته دا سجدې او دا باباګانو ته رامدد شو دا قصې ټولې وایي بیا کراچۍ ته لاړم کراچۍ ته چې لاړم هلته لږ وګرځېدم راوګرځېدم تحقیق مې وکړو سبقونه مې ووي نو په دې دیوبندیانو کې دا حیاتیان دیوبندیانو کې هم بیا فرقې دي حیاتیان ډېره ترخه ښکاره شو بس وایي دیوبندی حیاتی شو وایي چې کور ته لاړم یو ښځې ته مې وویي چې د نن نه بعد ګورې زه دیوبندی یم حیاتی او چې ګوره بله خبره غواړم وایي چې صحیح وی بیا مې ورو ورو تحقیق کوو د علماو سره کېناستم راکېناستم د پنجپیریان راته ښه ښکاره شو لکه چې دوی به د توحید دا تذکیره کوله او دې باباګانو له تله او هلته د شرکیه کارونه په دې به یې رد کوو په بعضو بدعاتو به یې رد کوو وی زړه مې دغه طرف ته مطمئن شو بس وی پنجپیری شو وی کور ته راغلم ښځې ته مې وویل چې د نن نه بعد زه پنجپیری یم او چې بله خبره وایې وره ګوره وی چې صحیح وی بیا تحقیق مې کوو وګوره حق پرست انسان دقه شهري علم به مې کوو د یو عالم سره د بل سره دلته مې کتاب دلته نه اخر مې زړه ته دا پرېوته چې د ځمکې په دې مخکې حق پرست ډلې ده دغه اهل حدیث سلفیان دي وی بس ما وی چې د نن نه بعد زه سلفي یم وی کور ته راغلم ښځې ته مې وویل چې ګوره زه نن بعد سلفي یم او چې بله خبره ګوره وایه وګورم چې قصه ونه کړي وی هغې ما ته وویل چې ته به کوم مذهب وي زه په هغه یم دا څلورم دی که پنځم پېړۍ ته راځي کله وایي زه دی یم کله دی یم چې ته په صحیح زه پی یم به ما ورته وویل چې او دقه شان خبره وای نور وځي چې زه سینې سبا له قرآن او حدیث مسله بیانوم ته بیا قصې کوي چې نه دا خو دیسې او مونږ دیسې او پلار نیکه دیسې او هغه دیسې او دا دیسې نو الله دې برحم وکړي او الله دې قبر د جنت باغچه وګرځي ډېر یو تکړه داعي عالم موحد ملګری نو خبره مې دې پورې کولی چې یو سړی کور کې دعوت نشي کولی دی او بهر څه دعوت وکړي نشي کولی او وایي ما له مهلت هم راکوي که چلوم جوړ کړی نو هغه چل څه کوي عمل کې راولی ټیم مې ماله مه راکوئ د چا چې د الله سره دوستانی یې ګوره چا نه هېرېږي نه د چا چې د الله سره دوستانی یي هغه د چا نه هغه نه هېرېږي او که په دې لاره کې داسې تکلیف در ورسېدو دا خو ځان لوی لوی اجر دی ولې موږ د پیغمبرانو نه اوچت یو پیغمبر صلی الله علیه وسلم طائف ته تللی په کاڼو یې دومره ویشتو چې پیزارې د وینو نه ډک شوي په مدینه کې په مکه کې قسمه قسم تکلیفونه هغه ته میلاو شوي زخمی شوی دی خلکو ته کنځلې کړي دي هر څه حالات پرې راغلي دي نو بالکل مطمئن اوسئ چې حق کله بیانې ځان وسپاره چا ته الله ته الله به ستا مرسته کوي الله به ستا دفاع کوي په دې باندې به دا خبره ودرو 71 نمبر آیت باندې خو چې تاسو ته دا خبره یادی چې نوح علیه السلام واقع شروع شو بهیږه خپل قوم ته داوي بیا وروسته څه شوي دي دا به انشاءالله روان درس کې پوره کوو الله سبحانه وتعالی دې موږ له توفیق راکړي د حق د بیانولو او الله سبحانه وتعالی دې موږ د مرګ پورې په حق باندې قایم او دایم لري هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.